په سرخار پیښور کې غلاګانې معمول جوړ شوې دي. په ښار کې د موبایلو اغستل او نور غلاګانو کې اضافه شوې ده. د کم وروستو چې د ښار په خلکو کې رتره زیاته شوې او د داسې قسمه پیښو مخنیوي نه کولو باندې د خفګان اظهار کړی. خلکو ویلي دي چې د داسې قسمه پیښو مخنیوي کې انتظامیه او پولیس بې وسه ښکاري.